د فضل احمد مانوی له خوا د ټاکلو د کمیټې غیر قانوني بلل کېدل. د کابل او واشنگتن د امنیتي اوکړه لیک د نه لاسلیک کېدو له خطره د خلیلزاد خبرداری. د افغان حکومت په دوو لوړپوړو چارواکو ناکامه برید. په مصر کې د 130 تنو وژل او کابو زرو تنو ټپي کېدل. او د هېواد د کورونا عواید 40 سلنه زیاتوالی. د لوی خدای په نامه السلام علیکم. نن شنبه د 1392 هجري لمریز کال د زمري د میاشتې 15مه چې د 2014 میلادي کال د جولای له 28مې سره برابرېږي. د لمر او طلوع نیوز خبرونو ته ښه راغلاست. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د غړو د ټاکلو د کمیټې جوړول له قانون سره په ټکر کې ده. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس د دغه مطلب په څرګندولو سره د دغه کمیټې جوړول منطقي نه ګڼي او وایي چې انتخاباتي شکایتونو ته د رسیدنې د کمیسیون جوړول هم د تل لپاره د قانون خلاف دی. خو د مشرانو جرګې رئیس چې د ټاکلو د کمیټې غړیتوب لري د دغو خبرو په ردولو سره وایي د دې لپاره چې ښاغلی مانوي خپله کرسۍ له لاسه ورکوي دغه شان څرګندونې کوي. د ټاکلو کمیټه وایي چې سبا ته د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د غړو د ټاکلو لپاره وروستی نوملړ ولسمشر ته استول کیږي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د تشکیل دندو او واکونو د قانون تر تصویب او توشی او د غوراوي د کمیټې له جوړېدو وروسته دا ځل د ټاکنو خپلواک کمیسیون غبرګون ښیي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس د دې کمیټې جوړېدل د قانون پر خلاف کار بولي. خاصتا موجودیت کمیسیون شکایت انتخاباتی من حیث کمیسیون دایمی صدها دلیل، یعنی دهها دلیل وجود داره که بسیار مبالغه نشه که این خلاف قانون اساسی است و ای درد سرساز است. خود مشرانو جرګې رئیس او د غوراوي کمیټې غړی وایي چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د تشکیل دندو او واکونو قانون هیڅ ډول قانوني ستونزه نه لري او دا قانون د ملي ګټو په پام کې نیولو سره تصویب شوی دی. ای قانون است ای تعلق میگیرن به رئیس به کمیسیون مستقر انتخابات ازبک مالور. نمیگیم که رئیس کمیسیون است و در افغانستان بدبختانه یک مشکل هستن که هر کس چوکی میرن بعد از اینکه میرن صدر و صدای خود میکشن. په داسې حال کې چې نوي پسلو کې د دې کمیټې کارونه پر مخ تللي دي خو لا هم د مدني ټولنې د بنسټونو استازی دې کمیټې ته نه دی ورپېژندل شوی. اخوا د مدني ټولنې د بنسټونو یو شمېر غړي وایي چې هغوی د مدني ټولنې د 500 بنسټونو په استازیتوب د افغانستان د آزادو او عادلانه ټاکنو د بنسټ عمومي رئیس نادر نادری د چارو ادارې او وزیرانو شورا دارالانشا ته معرفي کړی دی. خو دې ادارې پر دې استازي سربیره یو بل تن هم د دوی په استازیتوب د غوراوي کمیټې ته ورمعرفي کړی دی. د اون نشست نماینده تیفا هم حضور داشت که وقت اونا ارزیابی کردن که نمیتونه آرای کافی به دست بیاره نشست را ترک گفتن و مراجعه کردن به اداره امور. اداره امور متاسفانه اونا را هم به عنوان نماینده جامعه مدنی بر کمیته گزینش معرفی کرده و آقای نادری را هم معرفی کرده. خود چارو د اداري او د وزیرانو د شورا د دارالانشا ویاند د مدني بنسټونو استازي په خپل منځ کې د همغږۍ په نه لرلو تورنوي. فیفا با فرستادن یک نامه آقای نادر نادری را به اداره امور معرفی کردند و اینا گفتند که ما به نمایندگی از 50 نهاد جامعه مدنی آقای نادری را به کمیته معرفی میکنیم. در عین حال تیفا یا بنیاد انتخابات شفاف افغانستان آقای محمد نعیم ایوبزاده را تا یک مکتوب بر ما معرفی کردن. اخوا د افغانستان در نو ټاکنو بنسټ رئیس وایي چې دی د مدني ټولنې د دریش پیتو بنسټونو لخوا د غوراوي کمیټې ته ورپېژندل شوی دی. 63 نهاد مدني کې در بخش های مختلف فعالیت میکردن و در گذشته ها یک تعداد جز از پارتنرهای فیفا بوده. اونا انتخابات داشتن، در این انتخابات دو کاندید بود و انتخابات به اساس یک پروسیجر صورت گرفت. بعد از نتیجه انتخابات تری بود که مرا یعنی رئیس بنیاد انتخابات شفاف افغانستان به کمیته گزینش از طریق اداره امور معرفی کنند.
لادو خبرو دا سبری که چی دا مدنی طولنی بنسطون پا دو برخوبی شل شویدی او که دایشی دا مدنی طولنی دا بنسطونو هیچ استازه پا دا غراز اختلافونو سره و نکرایشی دا غراوی کمیتی تلار و مومی او دا غراوی کمیتی هم اعلان کرده دی چی دا یک شنبه تر روزی پوری پا دی کمیتی که دا مدنی طولنی دا استازی دا حضور پتامه دا او کنین اولس مشر تا با دوراندی که دون که نملاد پتراو روسته پریکره اعلان شی. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د رای ورکونکو د سب د 315 مرکزونو د پرانستو خبر ورکوي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون رئیس وایي چې په ډېرو ولسوالیو کې د رای ورکونکو د ثبتولو مرکزونه پرانستل شوي او یوازې څلورو ولسوالیو ته انتخاباتي مواد نه دي رسېدلي چې دغه بهیر به هم ډېر ژر بشپړ شي. دی زیاتوي چې د رای ورکولو د کارتونو روښانه ویش او هم د ټاکنو ترسره کیدل په هیواد کې ښه امنیت پورې تړلی دی. ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې د نوملیکنې د 399 مرکزونو له منځه چې ټاکل شوی په ټولو ولایتونو کې پرانستل شي 315 مرکزونو د ټاکنو د کارتونو د ویشلو لړۍ پیل کړې ده او تر دا مهاله پورې څه باندې 111,200 تنو کارتونه اخیستي دي. دغه کمیسیون زیاتوي چې ډېر ژر به په ټولو مرکزونو کې د کارتونو د ویشلو لړۍ وروستۍ شي. مراکزی که تا حال ما موفق شدیم از 399 مرکز انتقالات انجام بدیم 385 مرکز است. یعنی عملا در 385 مرکز انتقالات صورت گرفته و امروز انشاءالله باز خواهد شد تا کسایی که کارت رایدهی ندارن کارت رایدهی به دست بیارن. اخواکا غلیمانوی زیاتوي چې امنیتي بنسټونه به تر راتلونکو څو ورځو پورې خپل امنیتي رپورټونه د ټاکنو له خپلواک کمیسیون سره شریک کړي څو د هغو له مخې دغه کمیسیون نور ګامونه اوچت کړي. بحث امنیتی هم که در این هفته انشاءالله بنا به معلوماتی که ما داریم نیروهای امنیتی تسلیم کمیسیون انتخابات خواهد کردن که جزئیات از معلومات هم بعد از اینکه به دسترس ما قرار میگیره در اختیار شما قرار خواهیم داد. ښاغلی مانوي زیاتوي چې له څلورو ولسوالیو پرته به په ټول هیواد کې د رای ورکونې د نوملیکنې مرکزونه خلاص وي او دا کار د امنیت لا ټینګښت ته اړتیا لري. کاری را که ما انجام داده میتانیم بر نزدیکترین محلی که به این مرکز ولسوالی ناامن نزدیک باشه و امنیت محلی را که ما در نظر داشته باشیم امنیتش تامین باشه و مردم بتانه به نحوی خود به این مراکز نزدیکتر رسانده بتانه ما مرکز باز میکنیم. د ټاکنو خپلواک کمیسیون ټینګار کوي چې که د ټاکنو په بهیر کې د نړیوالې ټولنې سیاسي ګوندونو حکومت او خلکو رښتینې همکاري نه وي ګرانه به وي چې په هیواد کې رڼې او عادلانه ټاکنې ترسره شي. په افغانستان کې د امریکا متحده ایالاتونو پخوانی سفیر زلمی خلیلزاد د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیتي هوکړه لیک نه لاسلیک کېدو خبرداری ورکوي. ښاغلی خلیلزاد زیاتوي چې ولسمشر اوباما امید کرزي ته ویلي چې تر اکتوبر میاشت پورې دغه وکړه لیک وروستی کړي او یا به د امریکا متحده ایالتونو له یو اړخیزې پریکړې سره مخ شي. خو د ښاغلی خلیلزاد په باور دواړه لورې د دغه امنیتي وکړه لیک په اړه د خبرو اترو غوښتونکي دي. د افغانستان او امریکا متحده ایالتونو ترمنځ امنیتي وکړه لیک له 2014 میلادي کال وروسته د امریکایي او ناټو ځواکونو د شتون لپاره مخکې شرط ښودل شوی دی. ښاغلی خلیلزاد چې په دې وروستیو کې کابل ته ډېر تګ راتګ لرلی دی په یوې مقاله کې واشنګټن پوسټ ته لیکلی دی چې د ده په باور د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیتي هوکړه لیک د وروستي کېدو احتمال لري بریښي. نوموړی د دې موافقې د لاسلیک پر وړاندې پرتې ننګونې د دواړو هیوادونو د مشرانو ترمنځ بېباوري ګواښونو ته د هغوی د کتنې بیلوالی او د جګړې پای ته د ولسمشر اوباما د خوښې وړ وخت بولي. ښاغلی خلیلزاد وایي پر امریکا متحده ایالاتونو د کرزي بې باورۍ د دوه اړخیز امنیتي هوکړه لیک لاسلیک کولو ته د اوباما د ادارې لیوالتیا راکمه کړې ده. خو دا چې کرزی له واشنګټن څخه د لرې کېدو بیې غواړي څرګنده نه ده. تېره اونۍ د امریکا تر ټولو جګپوړی پوځي چارواکی کابل ته راغی او د امنیتي موافقې وروستی کېدل یې تر دوو راتلونکو میاشتو پورې په افغانستان کې د دغه هیواد او د هغه د متحدانو د پوځي پلان جوړونې لپاره ارزښتناک وبلل. افغان دولت ته د جنرال دیمپسی ضرب الاجل په داسې حال کې مطرح کیږي چې د دغه هوکړه لیک پر سر خبرې په قطر کې د طالبانو لپاره د دفتر له پرانستلو وروسته وځنډول شوې. خو ښاغلی خلیلزاد د پاکستان پر وړاندې د امریکا سیاست د کابل او واشنګټن ترمنځ نور د اختلاف ټکي ګڼي ځکه د نوموړي په باور امریکایان په پاکستان کې د ترهګرۍ له اصلي پټنځایونو سره په مبارزه کې جدي نه دي. د دغه متقاعد امریکایي ډیپلومات په باور
د امنیتی تړون په ورسته کېدو کې به ناکامی لوی ستراتیژیک شاتګ وي. امریکا په افغانستان کې د اډی په نلرلو سره نشي کولای له القاعده سره په بی پلوټ الوتکو وجنګیږي. دا به د افغانستان د پریښودو نښه وي چې د کورنۍ ترینګلتیا لامل به شي او د پاکستان، هند، چین او روسیې لاسوهنې ته لاره واروي. ښاغلی خلیلزاد له واشنګټن څخه غواړي چې د افغانستان د امنیتي، سیاسي او اقتصادي بنسټونو پر پیاوړتیا کار وکړي او د دغه هیواد له بهرنیو ګواښونو سره هم مبارزه وکړي. یو خبریال ادعا لري چې تېره شپه د پروان والي اړوندو کسانو وهلی او ټکولی دی. د بوخدې خبریال نصرت الله اقبال وایي چې په فیسبوک کې د یوې انتقادي لیکنې په خاطر د عبدالبصیر سالنګي کسانو وهلی ټکولی دی، خو د پروان والي د نوموړي خبرې ردوي. اخوا د خبریالانو ملي اتحادیه د خبریالانو په وړاندې هر ډول تاوتریخوالي غندي او له امنیتي ارګانونو غواړي چې دغه پیښه وڅېړي. که د بوخدی او خبریال ادعا کوي چې د جمعې په شپه یې د پروان له والي عبدالبصیر سالنګي سره له لفظي شخړې وروسته د کابل د نوي ښار په یوه هوټل کې د ښاغلي سالنګي په حضور کې وهل او ټکول شوی دی. دا خبریال ادعا کوي چې لومړی نوموړی د والي د یو دوست لخوا هوټل ته وروبلل شو او له هغې وروسته درې تنو د والي په امر نوموړی وهلی او ټکولی. زمانی که داخل اتاق شدم متاسفانه دیدم که اونجا جناب بصیر سالنگی والی پروان که من روز پیش از اونها یک انتقاد کرده بودم با یکی از مشاورایشان و همین شخصی که تاجر است از دوستای من حضور داشتن. بعد در اینجا از طرف همین بصیر سالنگی چند نکته گپ زد و بعد از او شروع کرد به دشنام و دو زدن، گفت که فردا اگر مردی تا سرک انداختم باز تو شکایت نداشته باشی و حامد کرزه هم دفاعگرم است و قماندان امنی کابل هم ایوب سالنگی است که قومم است. په همدې حال کې یو شمیر کسان چې په سیمه کې حاضر و په دې اړه داسې وایي: والی پروان هم دو زد، مرا هم دو زد، یک حالت بسیار خراب انداخت. این حالت روز ماسینه بسته شما برید هتل پرسان کنید که بسته هتل از زدمی دیگ و کاسه و چیزها را کل از بین برتم اوجا و من صدایش هم ثبت دارم که چیزی از دانش من میگه که شما میخواییم برتان در تلفون صدای شریکار دارم بتون برتان. این حالت هم از مید دروی ما چنگه بود شد دیگه نفرهای هتل از زد بسیار حالت خراب بود نشه بود. وقت زمانه که دیگه کسا آمد از اوزه و از باز جای دیگه اونو کسایی بودن که بالای از اون متهم میکنن یک گپ را که این نشسته ای دروغ است، کل از این دروغ است. در حالی که ما دیدیم نشه نبود، تاک تانسته بودن این را لط کرده بودن. ما با حالت بدر آدم نشه نبود، با حالت بدر عادی بسیار اما تادی دیدیمش. په همدې حال که ده پروان والی ده نوموړي خبریال له وهلو ټکولو بی خبری څرګندوي. ما هم دوستیر پیزم کری، یک نفر دیگه درگیر از اتاق میزنه و دیگه پشتون را دو میزنه و امیر خمی هر چیز میگه، پس پیزم گفت ما بشه نشکی بیاده بی نکو در مذر مردم دوتا یه جمعی دریور ما هم نبود، ما بازیگار خوبه جای باشه. شب خواهر ما آمد که ما اشتباه کردیم، ما کمی تکلیف داشتم، دوخم نستید، دست مرا ماج کردم. د خبریالانو وهل ټکول نوې خبره نه ده. خبریالان له زیاتو ستونزو سره توانېدلي تر څو خلکو ته حقایق ورسوي، خو په دې کار کې له زیاتو ستونزو سره مخامخ شوي دي. تازه نظر پوښتنه ښیي چې د افغانستان له جګړې څخه د امریکایانو ملاتړ د پام وړ کم شوی دی. د واشنگټن پوست او ای بی سی نیوز په یوې نظر پوښتنه کې چې د امریکا متحده ایالتونو 68% خلکو ګډون کړی، ویلي دي چې د افغانستان په ماموریت کې د جګړې د دوام ارزښت نشته. په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د شتون په لومړیو کلونو کې دغه ماموریت د امریکا د اکثریت اوسیدونکو له ملاتړ څخه برخمن و. د چارو کارپوهان د دغې نوې نظر پوښتنې پایله د کابل او واشنگټن په اړیکو کې ګډوډي ګڼي. د افغانستان ماموریت د امریکا د متحدو ایالتونو په تاریخ کې تر ټولو اوږد ماموریت دی، خو د جګړې اوږدوالی د امریکا د متحدو ایالتونو او د افغانستان د وګړو د زغم کاسه راډکه کړې ده. په تازه نظر پوښتنه کې له امریکایي وګړو څو پوښتنې شوې دي. کلیدي پوښتنه د جنګ ارزښت دی چې 68% کې ویلي دي چې ارزښت نه لري او 28% کې نورو ویلي دي چې تر دا مهاله پورې له ماموریت نه ملاتړ کوي. پوښتل شوی دی چې آیا د افغانستان جګړه په اوږد مهال کې د امریکا متحدو ایالتونو پر امنیت اغیز لري. د دې نظر پوښتنې نیمایي ګډونوالو ویلي دي چې نه. یو پر څلورمې برخې ویلي دي چې لږ اغیز لري او 12% کې ویلي دي چې ډیر اغیز لري. خو تر ټولو لویه پوښتنه په راتلونکي کال کې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د باسلو ده چې نږدې نیمایي ګډونوالو ویلي دي چې باید ځواکونه وایستل شي او له نیمایي لږو هغو ویلي دي چې ډیری دغه ځواکونه دي ووځي. ولې امریکایي وګړي له دغه ماموریت نه زړه توري شوي دي؟ سربازی هست که در امریکا
آرای عمومی با وجود که نقش را در تعیین سیاست خارجی ولی نقش تعیین کننده نداره. اما صرف دیگر اگر ما در محور همه پیمان های امنیتی با امریکا و رابطه در آزمات خود با امریکا ببینیم، البته هم در تقاضای افغانستان یک مقدار واقعیت آن هفته است و هم در واکنش که امریکایی ها نشان بتنیم در کل. اما در اینجا مسئله که مثلا باوجوده که بعض تقاضای دولت افغانستان تقاضای هست که به نظر من بر حق است و باید از ما از متحدین بین المللی خودی را بخواهیم، اما ما فکر میکنم که یک سوء تفاهم در بعضی اوقات یک عدم درک وجود دارد. جنگ افغانستان واقعا دوامدار شد و تمام مردم امریکا و جهان خصوصا افکار عمومی نسبت به جنگ به سطوح آمدن و همواره تلاش شنی بود که باید این جنگ به زودی خاتمه پیدا بکنه. رئیس جمهور اوباما هم زمانی که کمپاین های انتخاباتی خود را اندازی کرد و در دو دوره ریاست جمهوریش همیشه تلاشی بود که بحث خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان مطرح بکنه و برای این پایه بود که رای هم گرفت. بیشترین نفوذ مردم افغانستان پاک امریکا در شرایط فعلی زمانی که بحث را مطرح میکنند که باید اساکرشان از افغانستان بیرون شوند بر تعهدات است که رئیس جمهور اوباما نسبت به مردمش داده بود. په افغانستان کې تر 15 زیات امریکایي سرتیری دیره دي چې ټاکل شوی تر یو کال پورې نیمایي هغه له هیواد نه ووزي. اوس هم بهرني خبرونه. د مصر په بیلابیلو برخو کې په تازه تاوتریخوالو کې د محمد مرسي کابو 130 تنه پلویان وژل شوي او څه د پاسه 1000 تنه نورې ټپیان شوي دي. که څه هم د اخوان المسلمین غورځنګ وایي دغه کسان هغه مهال مړه او ټپیان شوي دي چې امنیتي ځواکونو د محمد مرسي په پلویانو ډزې وکړې. خو د مصر د عامې روغتیا وزارت تر اوسه د 38 تنو د وژل کېدو او 130 تنو د ټپي کېدو خبر تایید کړی دی. اخوا د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ژر تر ژره له بند څخه د محمد مرسي د خوشي کېدو غوښتنه کړې ده. په مصر کې وروستیو نښتو له بل هر وخت نه زیاته دغه هیواد حالت خراب کړی دی. د اخوان المسلمین غورځنګ ویاند وایي چې د شنبې په ورځ په قاهرې ښار کې امنیتي ځواکونو د محمد مرسي پر پلویانو ډزې وکړې. نوموړی زیاتوي چې پر دغو ډزو سربیره د پوځ په غوښتنه د مرسي مخالفان د محمد مرسي له پلویانو سره ښکیل شول. په مصر کې له دغو اعتراضونو او نښتو سره جوخت د مصر د پوځ چورلکو الوتنې وکړې او ټولو ښکیلو ډلو خپل قدرت ننداری ته کیښود. په همدې حال کې یو شمېر مصري ډاکټران د یو شمېر ټپیانو حالت د اندېښنې وړ بولي او د تلفاتو د زیاتېدو د احتمال خبره کوي. په سلګونو تنه مړه او ټپیان شول. ډېری کسان په سر او سینه ټپیان شوي دي. لطفا پر موږ رحم وکړئ. بلخوا د اروپایي ټولنې د بهرني سیاست مسؤوله په مصر کې د اوسنۍ اوضاع په اړه اندېښنه څرګنده کړې ده او له ټولو ښکېلو خواوو غواړي چې په دغه هېواد کې تاوتریخوالو ته د پای ټکی کېږدي. د جمعې له ورځې راهیسې د مصر یو شمېر برخې د زیاتو نارامیو او اعتراضونو شاهدې دي. د محمد مرسي پلویان ټینګار کوي چې مرسي باید بیا واک ته ورسېږي. وروسته له هغه چې د جمعې په ورځ د مصر قضایه قوې محمد مرسي د حماس ډلې لپاره په جاسوسۍ تورن کړ، د محمد مرسي پلویان په غوسه شول. خو روښانه نه ده چې په پای کې به دا نارامۍ د مصر اوضاع چیرته ورسوي. درنو اوریدونکو، اوس هم پام وکړئ یو تازه خبر ته چې همدا اوس موږ ته راورسېدو. د شینډنډ د معارف مدیر مرستیال محمد رحیم بیمار نن 15 بجې د نامعلومو وسلوالو موټرسایکل سورو لخوا ووژل شو. د ایراد د شینډنډ ولسوال دا پیښه تاییدوي. نن برابر ده د کوریا جګړې له 16 کلیزې سره د سویلي کوریا ولسمشر د دغه جګړې د یادغونډې په مراسمو کې له شمالي کوریا وغوښتل تر څو خپل اټومي فعالیتونه پای ته ورسوي. خو شمالي کوریا نن د کوریا جګړې د 16 کلیزې په یادغونډه کې پرمختللې وسلې نندارې ته وړاندې کړې. په دغو مراسمو کې د چین د ولسمشر مرستیال هم د شمالي کوریا د مشر تر څنګ شتون درلود. پاتو خبرونو ته خراغ لاست. د هیواد کورنۍ عواید د مالي کال په دوهمو دریو میاشتو کې د لومړیو دریو میاشتو په پرتله 40% زیات شوي دي. د مالیې وزارت د عوایدو او ګمرکاتو چارواکي وایي چې د کورنیو عوایدو لپاره سږ کال 114 میلیارد افغانۍ هدف ټاکل شوی دی چې په لومړیو شپږو میاشتو کې 50 میلیارد افغانۍ راټولې شوي دي.
که د لارو جوړولو هغه شرکت چې د هیواد د حلقوي سړک د جوړولو چارې په بادغیس کې په غاړه لري تر یوې میاشتې پورې په جدي ډول خپل کار پیل نه کړي. د فوایدامی وزارت به له دغه شرکت سره خپل قرارداد لغوه کړي. د فوایدامی وزارت وایي سره له دې چې دغه شرکت د کار له پایله یو کال تیریږي خو دغه شرکت په جدي ډول کار نه دی کړی. اخوا د بادغیس والي د دغه سړک په تګلارې کې د نامنیو اداره دوي او د دغه شرکت په موټرونو په تېره اونۍ کې د ناپیژاندو کسانو برید د شخصي شرکتونو ترمنځ له سیالیو څخه راولاړ شوی کار بولي. او دا هم د کابل د نن ورځې په بازار کې د افغانۍ په وړاندې د بهرنیو اسعارو بیه. یو امریکایي ډالر شپږ پنځوس افغانۍ او اویا پیسې، یوه ایرو څلور اویا افغانۍ او شپېته پیسې، د اماراتو یو درهم پنځلس افغانۍ او څلوېښت پیسې، زر هندۍ روپۍ نهه سوه اتیا افغانۍ، زر ایراني تومنه اتلس افغانۍ او شل پیسې او زر پاکستانۍ روپۍ پنځه سوه نهه څلوېښت افغانۍ بدلېدي. دا هم سپورتي خبرونه. د افغانستان د تنکیو ځوانانو د فوټبال ملي لوبډله د آسیا د سویل د ځوانانو د تنکیو ځوانانو د اتلولۍ سیالیو په څلورم پړاو کې سبا د هند د لوبډلې پر وړاندې د لوبې ډګر ته وځي. د سیالیو په دغه پړاو کې نن بنګله دېش د نیپال پر وړاندې خپل بخت ازمایي. د افغانستان د تنکیو ځوانانو د فوټبال لوبډلې د پاکستان او نیپال پر وړاندې په برابرې پایلې سره لوبه کړې او د بوتان پر وړاندې د یوې بریا په خپرولو سره نیمه وروستي پړاو ته لاره موندلې ده. د آسیا د سویل د تنکیو ځوانانو اتلولۍ سیالۍ د افغانستان او شپږو نورو هیوادونو په ګډون په نیپال کې ترسره کیږي. د آریانا خورشید نور تلویزیونونو لوبډلو د خپلو سیالو لوبډلو په ماتولو سره د رسنیو د فوټسال جام سیالیو یو پر څلورم پړاو ته لاره ومونده. په ترسره شوو لوبو کې خورشید اته د درې پر وړاندې پایلې سره د ارزو تلویزیون لوبډله له مخې لرې کړه. نور شپږ د یو پر وړاندې پایلې سره د سې تلویزیون لوبډلې ته ماتې ورکړه او د آریانیا تلویزیون او د محصلینو د خبري آژانس د لوبډلو لوبه د محصلینو د خبري آژانس د لوبډلې د نه حاضرېدو له امله درې د صفر پر وړاندې پایلې سره د آریانا تلویزیون په ګټه اعلان شوه. د دغو سیالیو یو پر څلورم پړاو کې سبا شپه د تلو تلویزیون لوبډله د یک تلویزیون پر وړاندې د لوبې ډګر ته وځي او د تلو شرکت لوبډله د نګا تلویزیون د لوبډلې پر وړاندې خپل بخت ازمایي. خو سیالیو د دغه پړاو په نورو لوبو کې د سه شنبې پر ورځ آریانا تلویزیون لوبډله د خورشید د تلویزیون د لوبډلې پر وړاندې خپل بخت ازمایي او د تمدن او نور تلویزیونونو لوبډلې د یو بل پر وړاندې د لوبې ډګر ته وځي. درانو لیدونکو، د هیواد د یو شمېر لویو ښارونو د هوا د حالاتو په وړاندې کولو سره زموږ خبرونه هم پای ته رسیږي. له پاملرنې مو مننه کوو. سبا په کابل کې اسمان لمر وي، د تودوخې لوړه درجه نهه دېرش ټیټه درویشت. په مزار شریف کې به اسمان لمر وي، د تودوخې لوړه درجه څلور څلوېښت ټیټه درې دېرش. په کندهار کې به اسمان لمر وي، د تودوخې لوړه درجه پنځه څلوېښت ټیټه اته ویشت. په جلال آباد کې به اسمان برګ وي، د تودوخې لوړه درجه درې څلوېښت ټیټه دوه دېرش. او په هرات کې به اسمان لمرین وي، د تودوخې لوړه درجه درې څلوېښت ټیټه اته ویشت.